عمران خان یو بازو لگو وای دا یو کال مدن تیر کو ای وی پودری دے شرابی دے اوس پہ پتو لگی سو وای ما تر خپل الله سره در راز و نیاز وخت ملو شو مخ کے دو رزی د جون خلق ته پتو اوس د شپې د جون دم پتو لگی را چې تاجود گزار دے د نبی علیہ السلام سیرت ګوري درې بیرې قران پاک په تفسیر سره ختم کو مونږ له داسې ایمان والے لیډر پکار دے زمون جان مال وقت عزت ابرو زمون دا بچی ټول په عمران خان قربان یو لیډر به ماده په پاکستان کې خیر د اسلامي په ټول 57 ملکونو کې بخیر چې هغه وي زما د مرګ نه پس زمانہ مرنا پس زما ټول جیداد د پاکستان دی د شوکت خان هم دی یو ماتو خیا زره زما جیداد زما د بچی ځان لا بیا خو کوم به چیرې چیرې ته کم دی دا زما وارسان دی ولې غلا وارسه دی دا وارسان نشته او زما ستاره پر ولاړ دی ای غیرت مند خلکو څنګه چې اوسه پوری ولاړ دی لګ نور درګه انشاء الله لګ نور درګه ولا به انشاء الله او چې هر قسمه قربانی راځي انشاء الله